په خوست کې د رحمت ولی مسرور کرکټ ملي لوبغالي کې د مس عینک زون خوست، پکتیا، پکتیکا، لوګر او غزني ولایتونو د 14 غوره لوبډلو ترمنځ د 25 اوریزه سیالیو پایلوبه ده چې اتلولي د خوست افضلي لوبډلې په خپل نوم کړه. او دغه خو د جونیور لوبغاړو لپاره یو ښه فرصت دی چې دوی باید زده کړه وکړي د سینیر لوبغاړو لخوا هغه که بالر وي بال ترې زده کړي او که بیټسمین وي بیټینګ چې هغه کوم سچویشن کې کوم رقم بیټینګ کوي کوم رقم بیټینګ ته ضرورت دی او چیرته لوبول پکار دی ډېر څه زده کوي جونیور لوبغاړي د سینیر لوبغاړي څخه. یا د لوبې چې 9 ورځې دوام پیدا کړ پایلوبه یې د خوست افضلي او سنګي لوبډلو ترمنځ ترسره شوه. ډېرې ښې لوبې وې. انشاءالله د کرکټ بورډ څخه موږ غوښتنه کوو چې راتلونکي کې دې لوبو لپاره د لوبې لا نور هم په نظر کې ونیسي. د کرکټ تجربه لرونکي کسان وایي په خوست کې د دې لوبې ښه استعدادونه شته او دا لوبه هغه مهال په دې ولایت کې ښه پرمختګ کولی شي چې دوی ته اړینې اسانتیاوې برابرې شي. دوی نه دا غوښتنه ده چې موږ ته دغه ګراوند معیاري کړي او موږ ته اکیډمي چې اوس دلته دغه ګراوند تر څنګ جوړېږي دا هم خوست ته کفي نه ده ځکه د خوست استعداد ته په کتې دا ګراوند او د اکیډمي مناسبه نه ده. باید دوی په دې کې ډېر کار وکړي. خوست د افغانستان له هغو ولایتونه دی چې د کرکټ مینوال او لوبغاړي پکې ډېر دي او نږدې د دې ولایت په ټولو کلیو، بانډو او قومونو کې د دې ورزش لوبې کیږي او په اطرافي سیمو کې نندارې لپاره ډېر مینوال راټولیږي.